صحیح ده د یو ریاکشن چې کله موږ سټپ وایز پروسس ګورو د دې موږ وایو میکانیزم سټپ وایز پروسس دونه ریاکشن دی او په سټپ کې موږ ګورو چې ډوم به سټپ سکیږي دریم سټپ سکیږي دریم سټپ سکیږي سلورم سټپ سکیږي ځان له ځان له سټپس ګورو د یو ریاکشن نو دا موږ ګورو میکانیزم اف ریاکشن دلته ریاکشن فوټوسنتیسس دی نو چې فوټوسنتیسس موږ سټپ وایز ګورو نو دا موږ میکانیزم اف فوټوسنتیسس سټډی کوو صحیح ده چې کله د فوټوسنتیسس موږ وګورو نو په دې کې موږ ته دوه سټپس ملاویږي یو ته موږ وایو لایټ ریاکشن او بل ته موږ وایو ډارک ریاکشن یو لایټ ریاکشن دی بل ډارک ریاکشن دی یا ساتخه په یو 15 پوینټس کې یا په سلورو پوینټس کې د لیکم دا غینه بیا ته ټول ایکسپلینیشن کولای شي لایټ ریاکشن کم ریاکشن دی نمبر 1 دا اگر ریاکشن دی چې دا په اټ نیډز لایټ اټ نیډز لایټ د ته په د لایټ ضرورت یې ځکه وته موږ لایټ ریاکشن وایو نیډز لایټ د لایټ ضرورت دی وته ټیک شو اوس ګورم موږ کلوروپلاست ویلې او کو تاسو ته یاد شي په دې کې دا سي بلډینګونه اتا دا کایټ جوړو هغه ته موږ څه ویلې گرینم او چې په شریکو نو ګرانا دا خالص ایت په موږ سوي سترام په دې تایلا کایټ کې دنه او کلوروپل او په کې کلوروپل صحیح ده په سترام کې کلوروپل نشته ها کلوروپل په ګرانا کې دی په تایلا کایټ کې په سترام کې نشته اوس موږ ته پته ده چې لایټ اغستل نه ده سن لایټ اغستل په بوټي کې دا کار د کلوروپل دی د بلې حصے کار نه دی کلوروپل په ګرانا کې دننه لہذا لایټ ریاکشن کیږي په ګرانا کې په خبره باندې څه پوه شو کنه د لایټ سره کار دی صرف د کلوروپل د بل چا نشته کلوروپل په ګرانا کې دننه په سترام کې نو نو دې مطلب دا دی چې لایټ ریاکشن بکیږي په ګرانا کې صحیح شولا لایټ ریاکشن ته ضرورت دی د دوو سیزونو واټر اینڈ اے ٹی پی اے ٹی پی انرجی دا یا اے ٹی پی نو ته مطلب کی انرجی ونی کوم ځکه چې انرجی ډایرکټ دی سن لایټ انرجی راکاږي انرجی انرجی اے ٹی پی جوړ شوی نه دی انرجی لایټ ریاکشن کی راشي دا نور دی لایټ را دی په ګرانا باندې پریوتو یو خو د دقیق انرجی ضرورت دی بل چې دی بوټی کمی اوبر اخلي دی واټر دا اغه واټر ضرورت دی لایټ ریاکشن سوې ریاکشن وای چې ما له بتړم بیا واټر راکی بیا براله انرژي راکی ال به زکیګم دا زما ضرورت دی ښه دا یوز دی غوګونه کولاو کا یوز د دې استعمال بدل دی کیږي واټر به استعمالیږي انرژي به استعمالیږي نو ال به ریاکشن کیږي او چې ریاکشن وشي نو پروډکټ جوړیږي پروډکټ چې پدې کې کم جوړیږي نو اغه دی اے ٹی پی انرژي and NADPH NADP nicotine amide nicotinamide adenine dinucleotide or phosphate nicotinamide adenine dinucleotide phosphate da da de seb num de kha NADP نیکوتینامید ایڈینین ڈائی نیوکلیوٹائیڈ فاسفیٹ د دې کار دا دی چې په وجود کې دنه کم زیاتم د هایدروجن ضرورت وو نو دې به ول راوړي هغه ځکه چې هایدروجن د خو ضرورت دلته دې وسیله لا چې هغه ځنه هایدروجن نو وجود کې دلته به راوړي نو چې کله د دې سره هایدروجن یو ځای شي هایدروجن د کم ټایم کې وړي نو ګین اف هایدروجن خو موږ ویل چې دې ته موږ ریډکشن وایو کنه دا ریډیوس شو چې هایدروجن وسه یو ځای شو بیا به د دې سیب نوم ته داسې اني مخکې به وسره ریډیوس ډم دی ریډیوس نیکوتینامید ایڈینین ڈائی نیوکلیوٹائیڈ فاسفیٹ بیا به داسې نوم دی ریډیوس به ته مخکې چې هایدروجن وسره او چې هایدروجن وسره نو بیا صرف نیکوتینامید ایڈینین ڈائی نیوکلیوٹائیڈ فاسفیٹ بیا دا نوم دی ٹھیک شو لایټ ریاکشن کې واټر او انرژي استعمال شي پروډکټ چې کوم لرا کې هغه دی اے ٹی پی انرژي او ان اے ڈی پی ایچ دا سلور پوینټ د لایټ ریاکشن شو د لایټ ضرورت به وته په ګرانا کې بکیږي واټر او انرژي به ولا پکاري او طالب واپس درکې اے ٹی پی او ان اے ڈی پی ایچ ډارک ریاکشن ډارک څه ته وایي تیارې ته اوس د دې خبرې دا مطلب نه چې دا په تیارې کې کیږي د دې خبرې دا مطلب دی چې اټ نیډز ناٹ لایټ د دې ته لایټ ضرورت نشته نو نیډ اف
light. The light ضرورت نشتا. No need of light. The light ضرورت نشتا. Point number one. Point number two. دا کیگی پا سٹراما کی. سٹراما کیم دا سی سیزون نشتا چالتا کی light آگی ابزار کی. کلوروپید آلتا نشتا. دا پا سٹراما کیگی. دا پا گرانا کیگی اگر پا سٹراما کیگی. دل واتر و انرژی پکارو. او دل پکار دے کاربن ڈای اکسائیڈ. کاربن ڈای اکسائیڈ دسا دا پارا پکار دے. چی دے دا فکس کی. Fixation ولو کی. Fixation of carbon dioxide. Fixation of carbon dioxide سے مطلب شو. مطلب ادا شو چی دی carbon dioxide نو خود مونگا صرف carbon پکار دے کن. Oxygen خوب اوباسو. دا carbon نا oxygen در کول. Carbon تی آغستل. Oxygen للت ور کول. لارو تسید کول. بار تی استل. دیت مونگا وایو fixation of carbon dioxide. پلوی پراسس کی کی. صحیح شو دا. مونگ لبا سرا کئی. مونگ لبا دارا کئی. گورا دے سوا کی. دے دی carbon تو وی. Fixation چکا دکی. Carbon تو وی تا دا oxygen نجودا شا. اکسیجن ته ولار سی دکی ته اوس بارتا هغه بارته وباسي کاربن ته تاسو راځي چې تاسو موږ ته ضرورت دی کاربن را روان شي کاربن را روان شي دروازه وته کولاو کی راځي راځي چې راځي نو د دروازې شاته وته د دوه کسان ودرولي هایدروجن او اکسیجن وته ودرولي دا غو خدلته کې کار شوه دی کنه واټر دا غنه هایدروجن مغه سي دا غنه اکسیجن مغه سي دی کاربن ته وی راننه وځي دی په کړي دي چې کاربن راننه وته تاسو بوله دی ولو ته وردان وي چې دا کاربن چې څنګه راننه وځي په دې ګډ باندې ګډ وته کول او کړه دې ودې راننه وته سیده ولا دې ونه ته دا هایدروجن او اکسیجن ور ودانګي چې دا ولا ور ودانګي نو دې جوړ شي کاربن هایدروجن او اکسیجن چې یو ځای شي ست جوړ شي ګلوکوز نو دلته کې تاسو سره ان پروډکټ اي ټي پي او ان اي ټي پي اچ دلته کې تاسو سره ان پروډکټ ګلوکوز تیار شي په دې طریقه باندې ګلوکوز تیاریږي دا د ډارک ریاکشن څلور پوینټ شو ډارک ریاکشن کې د لایټ ضرورت نشته پس ټراما کې بکیږي کاربن ڈائی آکسائڈ دا ضرورت دے اگر با فکس کئی دا اگر با کاربن جدا کئی اور دا دا پراڈکٹ چکم جوڑی گی اگر گلوکوز دے پوئے شوئی ندے بازا یو